بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. تیر جمعہ مون دوے میں وحی نہ بحث کو جو قرآن مجید کے دوے میں وحی آغاز سورة المزمل نازل شوئے ابتدائی یوسو آیات درے میں وحی آغا کمچ موصل استلا سورة المدثر دا آیتنا مزمل او مدثر دا عربی لحاظ راسل کے متزمل او متدثر دی، لیکن دا عربی یو قید دا ادغام دا غیب بنیاد باندے مزمل اغتی زی کے مدغم شوی دا او زی باندے شد راغل ہے. دارنگے متدثر تے دال کے داخل شوی دا تو دال باندے شد راغل ہے. اصل کے دا دوارا حاغا چاہتوئی چاغت صادر اچولی کمبل اچولی، لیکن دا دوارا استعمال کی لگ بنیادی فرق ہے. اگر آرے چھ مزمل آگئی چاگئی یو وقت دوا صادر اچولی اور متدثر آگئی چاگلک پے در پے صادر چاہیے. سوال دارے چلے آیتونو مقصد سرے مفہوم سرے ذکر دا منگتا معلوم ادا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگئی سرا دا سے صادرنو نو کم چی منگ سرے اسلام و دے اسلام نا مخکنے دا عرب و حالات مالی لحاظ سرا اقتصادی لحاظ سرا دیر کمزور ہو. کدا کم خلق دا گمان دے کہ واقعی صادر و غیر توقع و دزاننا ہو پہے کہ وسم لاستو شاید دے خلق و نا تاریخ لستل دے اور نا دے اسلام دے ابتدا نا واقف دی. اور بے کی دا اصل کے کنائے بھی دا فکر مندینا صادر اغسطل دا مقصد نرے چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آغا صادر ہو بے اغسطل یا گندے آغا دا غفلت پا بنیاد بانگ اگدوگ دا خوبونا کول دا مقصد نرے. تیر جمعہ منگویلو چھ سورة المزمل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تویلو چھ انا سنلقی الیک قولا ثقیلا مونگ بتاتا یو قول ثقیل نازلو یو درنا خبر بتاتا گو. دا وحی بالکل ابتدا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت بالکل لنبنے روزی او دا اخکارا دا نبوت کو ڈیل ویسیز ہے ڈیل ویسیز مونگ دا غیر تصور پدی نشو کولے چھ مونگا عام انسانانیو خو یو سیز دا سے دے چھ کل زمونگا دا غیر تجربہ شوی گا زمونگ دا اندازو لگی چھ نبوت بسمر الویسی دی. زمونگا جسم چھ کل دا بچپنی وی تماشموالی وی او کل مونگا بلوغ تو رسون وجود کے اس تبدیلی رازی چہتا دا زوانے آثار ہوئی. اگر دیر ناشنا لگی انسان باندے چدا سری زنانو تو ہم ناشنا لگی اور نارینو تو ہم ناشنا لگی اور یو سڑے چالک وندے حساسی ناغسر فکر مندی ہومی چدا لاسشے دے حکم بسی سبکی دا زمونگی عام تجربہ دا تقریباً ہر نارینا اور زنانا دے دور نتیر شوی. نبوت
دا یو ډېره لویه درجه ده. یو سړی عام انساني هغه سره د الله کلام نه وي، د هغه د ملائکو کلام نه وي ورسره، او یکدم هغه ته په یو غار کې تنهایی کې ملک فرشتہ سیدنا جبریل په خپل اصلي حالت کې ښکاره شي او هغه وایي ورته چې ته د الله نبی او ته د الله رسول یم تا ته، او الله داسې ویلي دي، په هغه به څه تېرېږي؟ د دې په بنیاد باندې یو فکرمندي پیدا شي چې دا څه شی دی. د دې مقصد دا نه چې د هغه په خپل رسالت کې شک دی، څنګه چې زمونږ په خپل ایماندارۍ کې شک نشته دی په مؤمن کېدو کې، نو دارنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل رسالت یا نبوت کې څه شک نه و، لیکن یو فکرمندي وه چې رستو وسیږي. او بیا چې کله دا تنبیه وشوه چې قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه، نو د دې نه څه ذمه دارۍ احساس کېدی شو چې کوم رب ما د څه کار دپاره تیاری نه هغه زمانه اول څه کول غواړي؟ هغه دا غواړي چې زه د شب زندهدار یم او زما دې د شپې هغه سره رابطې تعلق دی، خبرې اترې دي، دې کې تیارو. دا فکرمندي نورم ډېرې ده، تسلسل سره وه، په دې وجه هغه ته یا ایها المدثر سره خبره وکړه چې ته فکرمند کېږه، ستا فکر مونږ ختمو. په دې وجه تېره جمعه ما ویلي وو، د هغې نه مخکې جمعه مې ویلي وو چې مزمل او مدثر د نبي صلی الله علیه وسلم نومونه نه دي، دا جهل د خلقو یو کړی. زمونږ خلک دین نه ډېر ناواقف دی، ډېر زیات ناواقف. حج دا وخت و چې خلک واقف و. نن د دین اسباب ډېر دي، د علم اسباب ډېر دي، لیکن پویا ډېرو کمو خلقو کې ده. حافظ ابن قیم زاد المعاد کې واضح لیکلی دي چې مزمل او مدثر د نبی صلی الله علیه وسلم نمونه نه دي. دا خو هغه حالات ذکر کړي دي، د هغې کیفیات چې هغه ډېر متفکر و. او دا طریقه د انسان چې سوچ واخلي، فکر واخلي، نو هغه څادر اغوندي. نو که د څه وخت و دپاره هغې څادر داسې اغوندي د فکر په بنیاد چې څه سوچ او فکر وکړي څه به کېږي، نو دغه څه بعید نه ده. لیکن د هغې دا مطلب اخیستل چې هغه مسلسل څادر کې پروت و، دا یو غلط مفهوم دی. سورۃ المدثر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فکرمندي ختموي. هغه ته څه وایي؟ لومړی حکم سورہ مدثر کې دی قم، قیام، قاف یہ الف میم قیام، انتظام کوي، انصرام د یو څیز اهتمام کول. قرآن مجید که چا لستی او که نوی لستی خو کم سے کم دا به اورېدلي چې قرآن مجید کم ځای کې د مانځه حکم کوي، نو هلته اقیموا الصلاة وایي یا یقیمون الصلاة وایي. دغم د قیام نه وتلی دی، د دې مفهوم وي انتظام کول، دوام کول. په یو څیز باندې دوام ته وایي اقامت. قرآن مجید لومبنۍ خبرې چې کوي هغه د قوم کوي، قوم. د قوم لفظي معنا خو اهتمام کول دي، لیکن دلته کې مراد پاسېدل دي، پاسه. یعنې ستا فکر ختمو، ته خپل مجلس نه پاسه، ستا کار دی فانذر، انذار. انذار خلق معنی یرول کوي، پاسه خلق ویرول. نو خلق یرول دې دوی چې لخت ورپسې راواله ویټه کوم، هغې ته عربی کې خوف وایي. په خوف او په انذار کې فرق دی. دا یو بدقسمتي دی چې زمونږ خلک عربی وایي نه پوهېږي، د قرآن ترجمه کوي.
انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، خوف لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. کمی ته چې مونږه پښتو کې روایو هغه ته عربی کې انذار نه وایي، عربی کې هغه ته خوف وایي. انذار جدا چیز دی. انذار دارے چې انسان یو عمل کې مبتلا دی، هغه عمل د الله د قانون یا د هغه د قاعده خلاف، د هغه د رضامندۍ خلاف، او یو انسان هغه کینی د همدردۍ په بنیاد هغه د هغې د بد انجام نه خبر کی، وې ته انذار وایي. انذار یې ورته ته نه وایي، د همدردۍ په بنیاد د یو انسان د بد عمل د انجام نه هغه ته د هغه خبرولو ته انذار وایي. او پیغمبر په دې معنی نذیر وایي. پیغمبر مخوف نه دی، یرونکی نه دی، پیغمبر نذیر دی. یعنی کم دین چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیش کړي، کم خلق د هغې مخالفت کوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په ډېره همدردۍ هغې پوهوي چې ستاسو انجام د دې خراب وي. او دې ته وایي انذر. دې لپاره که ښه لفظ مونږ استعمالو نو هغه تنبیه ورکولي، تنبیه ورکول، خبرداري ورکول چې دا کومه لار باندې ته روان یې د دې انجام داسې دی، خراب دی. دې ته وایي تنبیه. پیغمبر تنبیه ورکوونکی دی، ستا کار انذار دی. پاسا فانذر تنبیه ورکا، تنبیه بچاله ورکوي. آئے خلق لا چې هغوی د الله نه سوا بېشمېره الهه جوړ کړي. تیره جمعه ما د هغې څه ذکر کړو، د الله کور خانه کعبه چې د هغې جوړونکي سیدنا ابراهیم علیه السلام یو دعا کړې وه، هغه دا وه چې وجنبني وبني ان نعبد الاصنام. الله ما او زما بچي د بوتانو د عبادت نه بچ ساتي. سورۃ ابراهیم کې دا دعا شته ده. داغه نبی په جوړ کړی شوی کور بیت الله کې خلق 360 خدایان جوړ کړو، او دې تباغي د پلار نیکه طریقه وي. ننم د جاهلانو دا دلیل وی چې ته قرآن او حدیث پیش کې نه وي، مشرانو داسې کول. مشر د دین په معاملې کې مرامت کې کوه. خبره مونږ بار بار واضح کړې ده، د مشر دین سره څه کار نشته. د هر چیز مشران جدا جدا دي. ستا د ملک سیاسی مشران جدا دي، صدري، وزیر اعظمي. ستا د علاقې مشران جدا دي، ایس ایچ او، د علاقې کمشنري، ډي سی وي، ډي سی او، دا د علاقې مشران. د دین مشران جدا خلک، د نسب مشران جدا دي. زمونږ خلک مشر نه پېژني. دی هغه چاته مشر وایي چې د هغه ګیره سپینه یا اګر چې هله قرآن نه ورځي، دی په خپله به یې خبر دی، د ده خبره دین کې څه نه مني. دا بېوقوفتیا ده د خلقو. مشر د هر چیز جدا جدا وي. کله خادي نو تاسو پوهې کې یو سړي له مشري ورکړې چې دا انتظام به ته کوې، الله یې کشر سړی، هغه د هغې منتظم دی، مشر دی، پوهې کې د هغه منلی شي. د دین په معامله کې د صحابه کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمه اعظام دغه مشران دي. زما پلار، ستا پلار، زمانی که ستانی که، دا دین مشران نه دي، دا زمونږ د نسب مشران دي. او مونږ په دې پوهېږو چې د نسب د مشر عزت وکړو، ځان له خبره. لیکن دین به هغه قبلو کوم چې مونږ ته د دین مشران وایي. د مشر کې فرق وکړ. او دغه مشرکین مکه به خپل پلار او نیکه دلیل کې پیش کول. عبدالمطلب به دلیل کې پیش کو، هاشم به دلیل کې پیش کو چې دا بوتان اسنام خو هغې ایښي وو. د فکرمندۍ خبره ده.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برازی و داغی خلاف وکی اس خدا دا فکر خبر دا دے علم آگا چاہتے ہی چاہتا سب بدعات رد کری منگتر دے اندازشتا دے منگتر اخپل جماعت کے غلط دعا سنت و پسے رد کو لگ یہ لو یا بمبیڑ شیو و بائیوانے ذکر بالجہر چکل منگا بندو بیشمیر خلق دے دینا خفت لو تقتید لو منگتا اندازشتا دے خبر یو سڑے چو بدعات ختمی ناغت اخبر و مقتدیانے کے لویا مسئلہ پیدا کی یو سڑے چکل رسول وی یو اگر شرک بنیاد و باسی داغا قوم تا سمرہ مشکلات پا قوم اگر پیدا کی دغا آغا سیز دے کم چے پیغمبر سر فکر دے چلا وسکی پدے ہر خیال سڑے پوئی گی چلا قوم دا مزاج خلاف دا قوم دا قوم بماتا ہار چاہیے دی ہار نہ چاہیے دیر زر چے پیغمبر پدے احکام و عمل کو طائف کے پتو لگے رکھ چے خلق سے چلو کا غصر آغا سڑے چے آغا سلویخ کالا پوری اغی صادق و امین گنو آغا پوینو دا سے لامبول رہے چے آغا یو باغ کے دا تکلیف دا وجہ پناہ غصر آگا دا غیر آواز چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے دا دے فکر آغت چے دا وسکی دا ٹول قوم پا خلاف کے وزدہ اللہ دین تا خلق راولم دا پیغمبر دا سیرت دا اصل پہلو ہے اصل پہلو دا ہے چے دا قوم سرد دی جاب دشمنی کئی لیکن آغیب از حق خبر تراولم دکھ چے دا زما قوم دے ذات خبر رست گو فاغی سر دا ہموی چے قوم نمانی او اللہ اختیار ورکی چے کستا خوخی دا قوم دا تبا قوم نار تسوئی اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون اے اللہ زما قوم تا ہدایتوں کی دیما فی جنینا دا اصل سیرت تے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو عام انسان دا کار نشی کولے چه خلق دیا پکانو باندی اولی داغنے دے وینی بئیگی داغ کیڑے دے پدی وجہ نوزی چه داغ پخپو کی وین جمشوی کیڑے انخدی اور پدغ شان حالاتو کی ملائک راشی دو وور راشی دو بو راشی دو دریابونو راشی دو غرونو راشی اور ٹول لاوی چه کتا غواری دا قوم بمونتباز تالکی یو اللہ اختیار در کی جدا ستادا امت زدا سے قوم ستا دشمن تو مسلمان ہے گا نا تب اسو ہے چاہو کنا زمون خلق گردی کوڑی تاریزن گئی چا اللہ دما دشمن مسلمان دے خود دما دشمن دے دے اللہ تبا کی دا رسی مسلمان ہے کوتا کرے مسلمان دا پار ازرگے غلط سوچ نہ گئی دا پیغمبر بنے عمل چلے اگر دک کرے سیرت دے تو وہی گرہ ساتھولو کے دا پیغمبر تابداری نشتے واضح منس کولو کے داغت تابداری نشتے داغت پر طول افعالو کے اتبادا اور دکا بنیاد دلاغو دکا فکر داغو چدا بز سکوں قوم فان دیر پسے بل حکم سرے وربک فکبر دا اللہ کبریا خلق پر خودلے ہوا سنگے چنن پر خدا جماعتونو تو بلا و شاڑی و مزارونو دا لرشا قبرونو دا اب آبادی و جماعت کے سوک دا اللہ نے دعا نہ کئی قبر خواہ کے وہ دعا گانے کئی دلتا یہ قبلی یہ تک کبریا ہوئی اللہ نے سوا مخلوق لے کبریا ورکڑے دا لوئی ورکڑے دا اب یا زمون خلق خدا دروغ ہوئی ویدہ مرتبہ اللہ ورکڑے دا نا شرک دے شرک ویلی دیتا شی چه خلق دا ہوئی چه دے فلان کیلا دا فلان کے مرتبہ دا لوئے اللہ ورکڑے دا دا شرک دے لا شرک پی حکمی ہی احدا اللہ پل اختیار کے سوک نے شریک گئی
कुरान देना पारा ढेर वाज़ेह मिसालुन पेश करी दी। अरबों के रिवाज तो गुलाम सातलो कुरान दा फरमाई कि कस्तायो गुलाम भी जरखरी पे पैसों दे गस्ती तागजा सरा पखपल कोर के पखपल खज के पखपल औलाद के पखपल माल के दास शरीके जान तुम फी ही सवा के ताज दे पाए के बराबर है। जो सरे तासरा मजदूर शी तास दखपल कोर इख्तियार अगले और कहे ना न अल्लाह यो वली और नबीला वली दखपल खुदा इख्तियार और की मुमकिन न यो नबी वली देता अबीद हुई अबीद मरयान हुई अल खल्क़ु अबीदुल्लाह इंसानान टोल दा अल्लाह मरयान दी संग के तास खपलियो माता खपलियो नौकर खपलियो मजदूर पखपल कुल इख्तियारात के नशरी गए न अल्लाह पखपल कुल इख्तियार के हिस्सों के नबी हिस्सों को वली नशरी हुई दा तौहीद मगज दे तौहीद बुनियाद में खल्क़ की बुनियाद अल्लाह पर खुद लेवा कुरान वर्त फरमाई वरब्बक फकब्बिर दखपल रब किब्रिया बयान कर ना दरे मुवाहिदा दे दो तफसील व इंशाअल्लाह इंदो जुमोगु अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन।